بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دی. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا ډېر برکت والے دی هغه ذات چې دا فرقانی په خپل بندر نازل کړو د پاره د دې چې د ټول جهان والو د پاره خبردارونکې وي. الذي له ملك السماوات والارض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا هغه ذات چې د ځمکې او د اسمانونو د بادشاهۍ مالک دی چې هیڅوک ځان لا زوی جوړ کړی نه دی چې د هغه سره په بادشاهۍ کې هیڅوک شریک نه دی چې هغه هر سیز پیدا کړو بیا یې د هغه سیز یو تقدیر مقرر کړو. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا خلقو هغه پریخو دو او داسې معبودان جوړ کړل چې هیڅ سیز نه پیدا کوي بلکې هغوی پیدا کړی کیږي چې پخپله د ځان دپاره هم د نفع یا د نقصان سے اختیار نه لري چې نه څوک مړه کولی شي او نه څوک ژوندي کولی شي او نه مړه خلق بیا راپاسولی شي. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا کمو خلکو چې د نبی د خبرې منلو نه انکار کړی دی هغوی وایي چې دا فرقان خو تش دروغ دی چې دې سړي د ځانه را جوړ کړی دی او نور خلکو ورسره په دې کار کې امداد کړی دی. لوی ظلم او سخت دروغ دی چې دې خلکو پې شروع کړی ده. وقالوا اساطير الاولين اكتتبها فهي تملى عليه بكره واصيلا وای چې دا ته پخوانو خلکو لیکل شوی سې سن دی چې دا سړی په بل چا لیکي او هم دغه ورته سبا بیگا اورول کیږي. قل انزله الذي يعلم السر في السماوات والارض انه كان غفورا رحيما اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته وایا چې دا هغه چا نازل کړی دی چې هغه ته د ځمکې او د اسمانونو راز معلوم دی حقیقت دا دی چې هغه ډیر بخون کې او مهربان دی. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا دوی وای چې دا څنګه رسول دی چې خوراکونه کوي او په بازارونو کې ګرځي دته ولی یو فرښتہ راونه لګلې شو چې د دې سره وي او نمنون کې يرولې او يلقى اليه كنز او تكون له جنه ياكل منها وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا او که نور څه نه وې نو یوه خزانه خو چې ورکړې شوې وې یا ورسره یو باغ وې چې دې ترې په اطمینان سره روزي حاصلولې
او ظالمان وای چې تاسو خو په یو داسې سړی پسې روان یې چې په هغه جادو شوی دی. انظر کیف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. ګوره دا خلک څنګه عجیبه عجیبه دلیلونه ستا په وړاندې پیش کوي. دوی داسی بیلاری شوی دی چې سو مناسب خبره په ذهن کې ناراضي. تبارك الذي ان شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الانهار ويجعل لك قصورا. دیر برکت والا دی هاغ ذات چکر چری هاغ اغاڑی تالا دا دی سیزونو نا زیاد در کولی شی. یو نا دیر باغونا چلان دی بطری نهرون بہیگی او لوی لوی محلونا. بل کذبو بالساعت و اعتدنا لمن کذب بالساعت سعیرا. اصل خبر دادا چی دی خلکو هاغ ساعت دروغ گنلے دی او سوک چی هاغ ساعت دروغ اگنی داغ دا پارمونگا دا غرغنڈو وور تیار ساتلے دے. اذا رأتهم من مکان بعید سمعوا لها تغیضا و زفیرا. هاغ وور چی کل دوی دا لرین اوینی نو دوی با داغ دا غزب او داغ دا غصے آوازون واوری. و اذا القوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. او کله چې دوی لاس په تړلی پاغه کې په یو تنگ ځای کې ورواچولې شي نو هلتبا خپل مرګ ته آوازونه وکړي. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. پاغه وخت کې باورته ویل شي چې نن یو مرګنا ډیر مرګونه غواړي. قل اذالک خیر ام جنت الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. دوی نه تپوس کړه چې دا انجام خده او کو هاغه همیشه جنت چې د هغه وعده د خدا ترسه پرهیزګارانو سره شوی ده چې هغه به د هغوی د عمل جزاوی او د هغوی د سفر آخری منزل بوي. لهم فیها ما یشاءون خالدین کان علی ربک وعدا مسئولا. چپاغی کی با داغوی ہر خواہش پورا کی گی. چپاغی کی با ہغوی ہمیشہ اوسی. چی داغی ورکول ستا درب پزیما یو خام خواب پورا کون کی وعدہ دا. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَقُولُ أَأَنتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي هَا أُولَا فَيَقُولُ أَأَنتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي هَا أُولَاءِ أَمْ هُمْ ضَلُّ السَّبِيلِ. او دغه ورځ بوی چې ستا ربا دا خلک هم په ګیره کې راولي او دا هغوی هغه معبودان به هم راوغواړي چې نن دوی الله پرېږدي او دا هغوی عبادت کوي. بیا به دا هغوی نه تپوس وکړي آیا تاسو زما دا بندگان گمراه کړی وو یا دوی پخپل د نیغې لارې نه بیلاری شوی وو. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا ان نتخذ من دونك من اولیاء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. هغوی با ارزو کری پاک دیستا ذات زمونگ خدا هم مجال نو چستان بغیر بل سوک پل مولا جوڑ کرو
لیکن تا دے کسان لا د ژوند خ سامان ورکړو انتر دے پوری چې دا سبق تری هیر شو او برباد شوی قوم تری جوړ شو. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. دغ شان با دروغ ثابت کړي هغوی یعنی ستاسو معبودان ستاسو هغه خبرې کمې چې نن تاسو کوئ بیا به نه تاسو خپل مصیبت د ځان نه اړولی شئ او نه به د بل ځای نه مدد موندې شئ او هر څوک چې په تاسو کې ظلم وکړي هغو ته به مونږه د سخت عذاب مزه ورڅکوو. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستان مخ کی چی ہر سمر رسولان منگلی گلی وو ہوئی طولو با خوراکون کول او پا بازارونو کی بگرزی دل پا اصل کی منگا تاسو دیوبل دپارا دا ازمیخ ذریعہ گرزولی ای آیا تاسو صبر کوئی ستاسو رب ہر سو وینی. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. کم خلق چی مونگتا دا پیش کے دو فکر نلری ہغوی وائی فرختے مونگتا ولی نرالے گلی کی گی یا بیا مونگا دی خپل ربو وینو. دیر غرور اکلو دوی پا خپل ظلونو کی او دا حد نا اوتل پا خپل سرکشای کی. یوم یرون الملائکت لا بشرا یوم اذن للمجرمین و یقولون حجرا محجورا. پکم ورځ چې دوی فرښتې اوویني نو هغه به د مجرمانو دپاره سو د خوشحالۍ ورځ نه وي چغې به ووهي اے خدایا پنا غواړو پنا. وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. او د دوی چې سو عملونه دي هغه به مونږه د دوړو په شانوال وسو. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. بس کم خلق چی د جنت مستحق دی هغوی با په دغه ورځ په ښه ځایونو کې وي او د غرمې تېرولو دپاره به ښه ځای بیا مومي. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. پدغه ورځ با یو داس وریس کارشی چې اسمان بشلوی او قطارون قطارون فرښتې با راکوزی کړی شي. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. پدغه ورځ با حقيقي بادشاهي صرف د رحمان وي او هغه با د کافرانو د پاره ډېر سخت ورځ وي. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ظالم سړی با خپل لاسونه چیچی او وای با افسوس چې ما د رسول ملګرتیا کړې وې. يا ويلتا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. هاي زما بدنصیبا افسوس چې ما فلانه سړی دوست کړې نه وې. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. زه هغه بیلاری کړم او هغه نصیحت می اونه منو کم چې ما ترا غلې وو او د انسان په حق کې شیطان ډیر بے وفا وختو.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا او رسول بوائی چه اے زما ربا زما دا قوم خلقو دا دے قرآن نا یو ٹوخ جوڑ کری وا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا مِنَ الْمُجْرِمِينَ وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مونگا خوہم دغس مجرمان خلق دا ہر نبی دشمنان کری دی او تا تا دلار خو دلو دپارا او ستا سر دا انداد کا ولو دپارا ستا رب کافی دے وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا دهقنا منكر خلق وائي پدو باندی ٹول قرآن پا یو وقت کی ولی نازل نکڑی شو آو دا پا دی وجہ لگ لگ راغے چی دا مونگا ستا پا ذہن کی خق کی نو او د دې غرض د پاره مونږه دا په خاص ترتیب سره حصے حصے کړي دي ولا یاتونك بمثل الا جئناك بالحق واحسن تفسيرا او پدې کې دا فائدہ هم ده چې کله هغه تا ته یو نوی خبر راوړي یا ستانه سناشنا تپوس وکړي نو په وخت باندې دا غي ټیک جواب مونږه تا ته درکړو او په خپله طریقه خبره واضح کړو الذين يحشرون على وجوههم الى جهنم اولئك شر مكانا واضل سبيلا کم خلق چبا دوزخ تا پڑ مخی ور غرزولی کیگی داغوی دا سوچ طریقہ ډیر خراب ده او داغوی لار دا حد نه زیات غلط ده وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا مون موسیٰ علیہ السلام لے کتاب ورکڑو او داغو سرمو داغو رور حارون دا مددگار پتور اولگو فَقُلْنَا اذْهَبَا إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا اول تمو اویل چی دوانا حاغ قوم تا ورشای چی هغوی زمونگ آیاتونا دروغ گنلی دی اخیر دا چی هغا خلق مونگ تباک لل وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما دغسی حال د نوح د قوم شو کله چې هغوی رسولان دروغ وګڼل مونږ هغوی ډوب کړل او د ټولي دنیا د خلکو د پاره مو د عبرت نخه وګرځول او د دې ظالمانو د پاره یو دردناک عذاب مونږ تیار ساتلې دي وعاد وثمود واصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا دغه شان عاد او سمود او اصحاب الرس او د منځنو پیړو ډیر خلق تباہ کړی شو وكلا ضربنا له الامثال وكلا تبرنا تتبيرا پاهوی کی هر یو مونگا اول د تباشو خلقو په مثالونو سره خپو هکړو او اخر دا چې هر یو مو تبا او برباد کړو ولقد اتوا على القريه التي امطرت مطر السوء افلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا او پاغ کلی خو دوی تیر شوی دی چې بدترین باران پری ورولې شوی وو آیا د خلکو با د دغه کلی حال نویلی دلی خبر دادا چې دوی د مرګ نه رستو د دوباره ژوند کې دوه امید نه لري واذا راوك ان يتخذونك الا هزوا اهذا الذي بعث الله رسولا دا خلق چې کله تا وویني نو ټوکی در پوری کوي
وای آیا دا هغه سړی دی چې الله په حیثیت د رسول را لېږلی دی؟ كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. دخو بمونگا گمرا کڑے وے او دخپلو معبودانو نبائے اڑولی وے کمونگا پری کلک ولار نوے دیر خدا هاغا وقت لري نه دی چې کله دوی عذاب وویني نو په خپله به ورته معلومه شي چې څوک په گمراهۍ کې لري تلی وو. ارأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. تا چرې د هغه سړي په حال غور کړی دی چې هغه د خپل نفس د خواهشاتو نه خپل خدای جوړ کړی وي، آیا ته د داسې سړي ذما اخیستلی شې چې نیغې لارې ته به راشي؟ ام تحسب ان اکثرهم یسمعون او یعقلون ان هم الا کالانعام بل هم اضل سبیلا. یا ستا دا خیال دی چې ګنی په دوی کې اکثر خلک خبر اوري او پوهیږي؟ دوی خود زناور پشان دی بلکه داغوی نهم زیاد ناپوه دی. الم تر الى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. تو گورینا چستا رب سنگ سوره خوروی کچری هغو گفتلی ندا سوره بای همیشه پیوزی ولال پریخو دیوو مونگ انور پاغه دلیل جوړ کړو. ثم قبضناه الينا قبضا يسيرا. بیا چې څنګه انور راوچتیږي هغه سیمونګه دا سورې رو رو خپل طرف ته راغونډو. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. او الله هغه ذات دی چې شپې ستاسو د پاره جامه او خوب از ذریعه د آرام او ورځ د پاسېدو وخت جوړ کړو. او هو الذی ارسل الرياح بشرا بین یدی رحمته وانزلنا من السماء ماء طهورا. او الله هغه ذات دی چې د خپل رحمت نه وړاندې هواګانې د زیر په حیثیت را لیږي، بیا د اسمان نه پاکې اوبه نازلوي. لنحیی به بلده میتا ونسقیه مما خلقنا انعاما واناسیا کثیرا. د پاره د دې چې یوه مړه علاقه د دې په ذریعه ژوندی کړي او پخپل مخلوق کی پر ډیرو زناورو او انسانانو اوبوس کوي. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فابا اكثر الناس الا كفورا. دا کار مونږه بار بار د دوی په مخ کې کوو د پاره د دې چې دوی سو سبق حاصل کړي، لیکن اکثر خلق د کفر او ناشکرۍ نه سیوا د بلی لاری د اختیارولو نه انکار کوي. ولو شئنا لبعثنا فی کل قرية نذیرا. کومونگا غختلی نو په هر کلی کی با مو یو یو یرون کې راپورته کړی وی. فلا تطع الكافرین وجاهدهم به جهادا کبیرا. نو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم د کافرانو خبره هرگز م منا او د دې قران په ذریعہ داغوی سره خد زور جهاد کوا. وهو الذی مرج البحرین هذا عذب فرات وهذا ملح اجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. او الله هغه ذات دی چې دوه سمندرونه یو ځای ساتلی دي، یو مزیدار او خوږ دی او بل تریخ او تریو دی، او د دوانو په منځ کې یو پرده لګېدلې ده، یو بند دی چې دواړه
د ګډوډې دون منې کړې دي. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. او هم دغه الله دې چې د اوبو نه یو بشر پیدا کړو، بیا یې داغنه د نسب او د سخګنې دوه جدا جدا سلسلې روانې کړې. ستا رب لوی قدرت والا دی. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. خلق دا الله پریک دی او دهغه سزنو عبادت کوي چې نه ورته نفر سوال شي او نه نقصان، او د پاسه پری لا دا زیاتې دی چې کافر د خپل رب په مقابله کې د هر باغی مددگار جوړ شوی دی. وما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو خو مونږه بس یو زیر ورکون کې او يرون کې لېګلې. قل ما اسالکم علیه من اجر الا من شاء اتخذ الى ربه سبيلا. دوی ته وایا چې زه خو ستاسو نه په دې کار څه اجرت نه غواړم، زما اجر بس دا دی چې د چا زړه غواړي هغه دې خپل رب طرف ته لار ونیسي. وتوکل علی الحی الذی لا یموت وسبح بحمده وکفى به بذنوب عباده خبیرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پہاغ اللہ برسل را چی جون دے دے او حس کلا ملکے دن کے ندے، داغو دا سنا سرا داغو تسبیح آیا، دخپلو بندگانو دا گناہنو نا بس داغو خبر اوسے دل کافی دی. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. هغه ذات چې په شپږو ورځو کې ځمکه او اسمانونه او هغه ټول سیزونه جوړ کړ، کوم چې د اسمانونو او د ځمکې په منځ کې دي، بیا پخپلا د کائناتو د بادشاہی په تخت کې ناستو، رحمان داغه د شان تپوس بس دچا پوه کس نه وکړه. آیته سجدا. واذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن قالوا وما الرحمن انسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. دے خلکو ته چې کله ویلی شي چې دے رحمان ته سجده وکړی، نو وایي رحمان څه سج دی؟ آیا مونږ به بس هم ستا په خوله هر چا ته سجده کوو؟ دا دعوت د هغوی په نفرت کې الټه نور زیاتوالی راولي. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیها سراجا وقمرا منیرا. ډیر برکت والے دی هغه ذات چې په اسمان کې برجونه جوړ کړل او په هغه کې یو دیوا او یو سپوږمۍ روښانه کړه. او هو الذی جعل اللیل والنهار خلفة لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا. او هغه ذات چې شپه او ورځ په یو بل پسې راتلون کې جوړ کړل، د هر هغه سړي د پاره چې سبق اغستل غواړي یا شکر گزار جوړېدل غواړي. وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. د رحمان اصلي بندگان هغه دي چې پزمک باندې پنرمه سره ګرځي، او چې جاهلان خلق ورتا بدر دیوای نو په جواب کې ورتا وای چې تا ته سلام دی. والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما. او چې خپل رب ته شپه په سجدا او په قیام کې تیروي. والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما.
او دعاګانی غواړي چې ای زمونږ ربا د دوزخ د عذاب نه مونږه بچ کړه. د دوزخ عذاب خو همیشه تباهی ده. انها ساءت مستقرا ومقاما. هغه خو ډیر خراب زیده د پاره د قرار او د پاره د اوسیدلو. والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. او چې خرج کوي نو نفذ الخرچ کوي او نشمتیا کوي، بلکې داوی خرج د دوانو اخیری حدونو په مینس کې په اعتدال باندې قائم وي. والذین لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. او چې د الله نه بغیر بل معبود ته آواز نه کوي او کم نفس چې الله حرام کړی وي هغه په ناحق نه وژني او نه زنا کوي، دا کار چې څوک کوي هغه به د خپل ګناه بدله مومي. یضاعف له العذاب یوم القیامة ویخلد فیه مهانا. د قیامت په ورځ به هغه له بار بار عذاب ورکړی کیږي او هم پاغې کې به همیشه خوار او ذلیل پروت وي. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. بغیر د هغه چانا چې هغه د دې ګناهونو نه رستو توبه وباسي او ایمان راوړي او نیک عمل شروع کړي نو د داسې خلکو بدیانی با الله په نیکو سره بدلی کړي، هغه ډیر بخونکې مهربان دی. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. سوک چی توبه وباسي او نیک عمل شروع کړي نو هغه خو الله طرف ته واپس راځي، لکه څنګه چې د واپس راتلو حق دی. والذین لا یشهدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما. او د رحمان بندگان هغه دی چې د دروغو گواهان نه جوړیږي او چې په فضل سیز باندې تیریږي نو د شریفانو په شان تیریږي. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. هغوی ته چې د خپل رب د آیاتونو په ذریعه نصیحت وکړی شي نو هغوی پرې ړاندو کاڼو نه پاتې کیږي. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. او دعاګانې غواړي چې ای رب زمونږه مونږ ته د خپل خزو او د خپل اولاد د طرف نه د سترګو یخوالی راکړه او مونږه د پرهیزګارانو خلکو امامان جوړ کړه. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. دادي هاغ خلق چې د خپل صبر بدلبا د دنګ لوړ مکان په شکل کې بیا مومي، په دعا او په سلام سره با داغوی استقبال کیږي. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. هغوی بهلتا همیشه اوسی سمر خده ها غزه د قرار او د استوگنی. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، خلکو ته وایا چې زما د رب تاسو ته سو حاجت دے کو تاسو هغه ته آواز نکړی، اوس چې تاسو دروغ ګڼلی دے نو ډیر زربا
هغه سزا بیا مومئ چې ځان به ترې نشئ خلاصولی.